دا ټولی صوبے پرنګ په سوات تحصیلی بریکوټ کې هم دا عوامی نیشنل پارټۍ لخوا په ملک کې د ګرانۍ خلاف مظاهره وشوه چې پکې د پارټۍ مشرانو سره سره په ګڼ شمېر کې عام ولس هم ګډون وکړو. مظاهرچیانو د اسسټنټ کمشنر دفتر نه تر بریکوټ بازاره پورې احتجاجي واک وکړو. مظاهره کې د عوامی نیشنل پارټۍ ضلعي صدر ایوب خان اشاړے، میاګل عمر فاروق، نسیم بیبی، سینیټر امرجیت ملوترا، تحصیل صدر پدلی اکبر خان، جنرل سیکرټری ریاض علی خان سره سره نورو مشرانو هم ګډون وکړو. ویناوالو په خپله وینا کې وویل چې موجوده حکومت په خپله پالیسو کې په مکمله توګه ناکامه شوی او غریب ولس یې په ژوند تیرولو پیمانه کړی. ویناوالو زیاته کړه چې نااهل او سلیکټډ عمران نیازی د ایم ایف په اشارو چلیږي او ملک یې د ایم ایف په لاسو کې ورکړی او روزانه په غریب ولس د ملاماتي ګرانۍ په شکل کې ګولهباري کوي. دا وطن نن سبا هم په جادو منتر باندې روان دی کنه، په بنګالا کې فیصلې په جادو منتر باندې کیږي. نو دا وطن چې دی دا خو د وېدو ته روان دی چې کله هغه خلک یې په من مسلط کړو هغه د قام خلک نه و، قوم ولا واک نه و ورکړی او بل چا راوستو. نن دا چې وطن د یو عذاب سره مخامخ دی، مهر سره جاری موږ د پرونۍ د ګرانۍ خبرې نه جاړو، پټرولي ګران کړي موږ د پټرول هغه خبره جاړو چې خدا پاک دې پټرول سره بس کو چې سبا سهار کیږي شګورو غوړي ګران کړي، چې بل ورځ ګورو وایي د ګیس ګران شوی، چې بل ورځ ګورو وایي بجلی ګرانه شوې، چې بل ورځ ګورو اوړی ګران کړي. رڼو دا سلسله روانه ده د دې دوو میاشتو نه روزانه تاسو خپو خلک یې چې روزانه راپاسئ د شپې د بلاس بیلې و نشه غوندې خو چې بس ګوته لکی وایي د پلانکی شی ګران او حکومت پالیسۍ یا د وګړه کم محکمې چې دي هغو خلاص کوي وایي دوه روپۍ یونت ګران کوي، دا د بلاس دوی درې روپۍ ګران کړی، څلور روپۍ ګران کړی، یا د پټرول محکمه هغه وایي پټرول پنځه روپۍ ګران کوي، دې لس روپۍ ګران کړی. مظاهرچیانو د حکومت نه غوښتنه وکړه چې حکومت دې د غریب ولس په حال رحم وکړي او د مهنګایۍ د ختمولو لپاره دې کوټلي ګامونه پورته کړي. مظفر شاه، بریکوټ، سوات.